یو ځل بیا خره خلاص د اغاز روز خبرونې دوام ته او په دې برخه کې تم کیږو دا چې په هیواد کې جګړې مخ په زیاتېدو دي جګړو زور اخیستی دی د په څنګ کې بیا د ملکي تلفاتو کچه هم لوړه شوې ده پرون په ننګرهار کې د کورنۍ چارو وزارت سرپرست وزیر ویلې چې په تیره نږدې یوه میاشت کې شپېته ملکیان وژل شوي دي موږ لا په دې موضوع باندې باس او خبرې اترې کوو راسره باس کې میلمه د بشري حقونو سازمان مشر لالګل لال راسره په خپرونه کې دی لالګل صاحب خپرونې ته ښه راغلاست په افغانستان کې تل دا د ملکي تلفاتو د کچې د لوړېدو خبره کیږي په یو څو پیښو کې هلمند کې ملکي تلفات رامنځته شوي دي د هلمند په باباجي سیمه کې همدارنګه په نهر سره جنادلی او یو شمېر ولسوالۍ کې ملکي تلفات رامنځته شوي دي یا هم د جګړې د ښکېلو خواوونه ولې په افغانستان کې دې برخې ته هېڅ پاملرنه نه کیږي د ملکیانو د ژوند ته اصلا پاملرنه نه کیږي د لوی څښتن تعالی په نامه باندې سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته او اوریدونکو ته په خوشنۍ سره چې موږ د ملکي مرګ ژوبلې په اړوند باندې ډېرې زیاتې خبرې کړې دي او ډېرې خبرې به زموږ تکراري هم وي خو باید تکراري خبرې وکړو تر څو پورې چې هغه خواوې زموږ خبرې نه وي اورېدلې باید په هغې باندې پوه شي تر اوسه پورې افغانستان کې جنگ مدیریت شوی نه دی په دې معنا باندې چې د جنگ ښکېلې خواوې اسلامي قوانینو ته د نړیوال قوانین چې هغه د بشرپالنې قوانین دي یا د جنگ نړیوال اصول دي یا په خپله باندې ملي قوانین زموږ دي او یا نور بشري قوانین دي دوی ته د جګړو په وخت کې درناوی نه کوي کوم چې د ملکي خلکو ژوند ژغوري او د ملکي خلکو مال او سر خوندي کوي په خواشنۍ سره چې د جنگ د ښکېل خواوو په لیکو کې د مکافاتو او د مجازاتو کلتور یا فرهنګ شتون نه لري نو همدغه لامل دی چې په هیواد کې ورځ تر بلې د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې کچه پورته ځي او د دې په خوا کې هغه جنګیالیان چې د جنګ په کرخو کې جنګیږي هغې په دغه ټولو قوانینو نه پوهاوی نه لري باید هغوی پوهاوی پیدا کړي تر څو پورې د جنګ په کرخو کې هغوی د ملکي خلکو د ژوند په ژغورلو کې او د ملکي مرګ ژوبلې په مخنیوي کې هماغسې چې د قوانینو سپارښتنه ده باید درناوی ورته وکړي او په هغې کې احتیاط وشي تر څو پورې ملکي مرګ ژوبله په وجود کې رانه شي افغانستان موږ ګورو چې دلته د قانون نه د تیښتې یا د معافیت کلتور بیخي او ورځنۍ بڼه اختیار کړې ده او هر څوک چې دلته د جنګونو په وخت کې د جنګي جرمونو مرتکب کیږي تر اوسه پورې په تیرو څلوېښت کلونو کې څه د پاسه څلوېښت کلونو کې چې دلته جګړه او غمیزه روانه ده هېڅ یو دغسې چې ملکي مرګ ژوبله رامنځته کړې وي او د هغې عامل وي د هغې نه پوښتنه نه ده شوې نو دا یو بل مهم لامل دی چې نن د جنګ په کرخو کې موږ ګورو چې هغه مسؤلین چې جنګېږي البته ډېری به احتیاط کوي خو ډېری د احتیاط نه کار نه اخلي نو ځکه موږ د ملکي مرګ ژوبلې شاهدان یو نو دا ټول هغه لاملونه دي چې همیشه موږ ترې خبرې کړې دي او د حکومت نه او د مخالفینو نه غوښتنې کړې دي چې باید دغه ټولو اصولو قوانینو ته درناوی وکړي تر څو پورې په جنګونو کې د ملکي خلکو ژوند خوندي شي د هغوی مال خوندي شي او ملکیان نور ونه ځورېږي خو خواشنۍ سره دغه یو تکراري پیښې دي چې روانې دي هره ورځ موږ د دغه پیښو شاهدان یو په خپله باندې حکومت چارواکي مخالفین نړیوال ملګري ملتونه دغه ټول هغه څه دي چې عیني حقیقتونه دي زموږ د ټولنې د دې سره په خوا کې هغه بنسټونه چې نړیوال بنسټونه دي هغوی هم د افغانانو سره د مور د معیاري سلوک تر اوسه پورې کړی دی په دې معنا باندې چې ملګري ملتونه د دغسې حساسو شرایطو کې چې د ملګرو ملتونو د غړو هیوادونو په کور دننه باندې چې دغسې بشري غمیزې روانې وي هلته لاس په کار کیږي د هغوی د امنیت شورا ده د هغوی د جرمونو نړیواله محکمه ده
د بشر د حقوقو شورا دا نور اړوند پرسټونه دي چې باید لاس په کار شي وي په افغانستان کې د تیرې څه د پاسه د څلورو لسیزونه چې دا اول چې په خپل پاتې دي لالګل صاحب هم دغه خبره موږ هم کوو چې دوی ولې د افغانانو سره تر اوسه پورې دوه مخه یا د دوګانه چلن کړی دی دوی باید نه باید د ملګرو ملتونو د غړي هیواد په توګه باندې د افغانستان خلک د نړیوالې ټولنې د یو برخې په حیث باندې چې دوی پر وړاندې باندې مسؤلیت لري باید په عملي توګه باندې دوی لاس په کار شوي وي خو تر اوسه پورې دا کار نه دی شوی دا یو مهم لامل چې زه ګورم موږ تر اوسه پورې دغه څه د پاسه څلورو لسیزو کې د نورو خلکو په لاسونو باندې د نورو هیوادونو چې هغه په افغانستان کې شومې مخې لري د هغې په لاسونو باندې لوبیږو موږ تر اوسه پورې یو ملت نه شولو موږ په خپل منځ کې یو ملي یووالی رامنځته نه کړلو موږ د یو بل حق ته قانع نه شولو موږ یو بل ته درناوی نه کوو کله چې موږ افغانان په خپل منځ کې په داسې یو حالت کې وو نو بیرون د هیواد نه که هغه همسایه هیوادونه دي که هغه نړیوال دي که هغه ملګري ملتونه دي هغوی به موږ ته څه درناوی وکړي بلې خوا نه کله وی چې ماشوم جاړي نو مور ورته شودې ورکوي نو دلته په افغانستان کې چې هر څونه موږ دا غږ پورته کوو چې ولسونه ولس دې راپورته شي ولس دې صلحامیزه مظاهرې وکړي سوله ییزه غونډې دې وکړي چې نړیوال په دې باندې پوه شي چې په افغانستان کې څه ناورین دی او دغه ناورین خلکو ته د منلو وړ نه دی نور د دې خلک توانمندي نه لري نو بیا په هغه وخت کې نړیواله ټولنه که ملګري ملتونه دي که همسایه هیوادونه دي یا هغه هیوادونه چې که هغه بر قدرتونه دي او که د منطقي هیوادونه دي چې هغوی په افغانستان کې شومې مخې لري هغوی بیا نه شي کولی چې دلته په افغانستان کې لاسوهنه وکړي او دغسې بربنډ تیری وکړي خو موږ دلته ګورو چې زموږ اکثره رهبري چې دي یا دغه زموږ سرنوشت دی ځنو خلکو په لاس کې دی هغه په خپله باندې د همدغه بدغرضه ملکونو چې هغوی په افغانستان کې شومې مخې لري دوی په لاسونو باندې لوبیږي او د هغوی غوښتنې دلته پلي کوي د هغوی ملي ګټې دلته په افغانستان کې خوندي کوي خو دلته هغه خلک تر اوسه پورې د دې حیا ونه کړه د دې نه شرم ونه کړو چې دا هره ورځ دغه ښځې کونډې کېږي ماشومان یتیمان کېږي او مورګانې او پلرونه مورګانې بوري کېږي او پلرونه هره ورځ د غم په ټغر باندې ناست وي دغه درد د افغان د افغانانو د دې خلکو سره پاتې نه شو بیا هم د همسایه هیوادونو او یا د نورو نړیوال هغه هیوادونه چې دلته شومې مخې لري د هغې د ملي ګټو د خوندیتوب او یا د خپلو شخصي ګټو له امله دلته ګوره په هره ورځ په افغانستان کې د وینو سیلابونه روان دي د دوی سره هیڅ غیرت پیدا نه شولو د دوی سره هیڅ افغانیت پیدا نه شو د دوی سره هیڅ اسلامیت پیدا نه شو تر اوسه پورې چې دغه د خپلو خلکو په دغه دردیدلي حالات باندې څنګه چې د خلکو غوښتنه ده او هغه غوښتنو ته دوی ځواب ویلی دوی ته لږ شرم په کار دی تر څو پورې به موږ د دغسې اوپراتیپي او د ناروا ګټو پسې چې هغه په یو قانون کې روان نه دي او نور ولس او د دې د زغملو توانمندي هم نه لري او د دوی خولو ته به ناست وي دا نن هم ګوري چې دلته د سولې په خبرو کې چې څه وضعیت روان دی او څه روان دي دا هم ولس ته د منلو نه دي درست تاسو ګرام څوک ډېر ګڼئ ځکه چې تر اوسه پورې هغه پیښې هم په سمه توګه باندې نه دي څېړل شوي کله چې ملکي تلفات رامنځته کېږي د پیښې دپاره پلاوی ټاکل کېږي بیا د پلاوي کیسه هم ورپسې لاړه شي معلومه نه شي د هغې نه وروسته نورې پیښې رامنځته شوي دي په سمه توګه باندې هغه تور او سپین سره جلا شوي نه دي چې خلک هم پوه شي چې واقعا په دې برخه کې څوک ډېر ګرم ګڼل کېږي خو ستاسو معلومات څه دي تاسو چې پیښې ګورې او ځان سره ثبتوئ د افغانستان په جګړه کې او د ملکي تلفاتو په رامنځته کېدو کې لوی لاس د چا دی لوی لامل څوک دی زما په اند باندې خو یو د جنګ ښکې لخواوې دي چې هغې مستقیماً په دې کې ملامت دي ځکه چې هغې د دې لامل جوړ شوی دی چې ملکي مرګ ژوبله په وجود کې راولي هغې د جګړې لاملونه جوړ شوي دي چې جګړه کوي او دویم په خپله باندې ولس دی چې ولس هره ورځ مري هره ورځ جنازې پورته کوي هره ورځ قبرونه وباسي هره ورځ فاتحي کوي خو ولې ولسونو کې
د غږ د پورته کولو دپاره تر اوسه پورې دغه جرأت پیدا نه شولو. په کومو مناطقو کې چې غږ پورته کېږي هلته ملکي مرګ ژوبله یا بیخي شته دی نه او یا کچه بیخي کمه ده. او بل دا دی چې سیاسي ګوندونه او سیاسي احزاب مذهبي رهبران او قومي مشران هغوی هم د دغسې حالاتو په اړوند باندې غږ پورته کوي او د که هره خوا د دغسې ناخوالو د دغسې غمیزو مرتکب کیږي هغې پر وړاندې باندې غبرګون او عکس العمل ښیي. خو په خواشنۍ سره دلته اولس هم تر اوسه پورې اوده دی، اولس هم هېڅ قسم ته اواز نه پورته کوي، اولس هم دی چې هغه په دغه ملامتیا ګوته ورته نیول کیږي. دریم بیرونی اړخ دی چې په هغې کې هغه ابرقدرتونه یا هغه هیوادونه چې د هغې نه د افغانانو توقع کیږي چې باید د افغانستان په مسله کې د خیر دپاره مداخله یا لاسوهنه وکړي تر څو پورې د هغه خواوو لاسونه ونیسي چې هغه افغانان د دغسې وضعیت سره مخ کړي دي او د حالاتو دغه جبر یې په افغانانو باندې مسلط کړی دی. او بل ملګري ملتونه دي په دې کې ملامته دي چې باید د دغسې پیښو په اړوند باندې دوی باید نه یوازې په راپور خپرولو باندې بسنه کړې وی بلکې د راپور خپرولو په څنګ کې هغه عاملین چې دوی په خپل راپور کې مستند کړي دي مشخص کړي دي باید د هغې پر وړاندې باندې اقدام کړی وی. او دوی هغه بنسټونه چې مخکې مورته اشاره وکړله چې هغه د امنیت شورا ده هغه د جرمونو نړیواله محکمه ده د دې لارې نو دوی کولی شول چې د دغه عاملینو پر وړاندې باندې لاس په کار شوي وی او قدم یې پورته کړی وی. که چېرته په افغانستان کې د دغسې پیښو په اړوند باندې یو عامل سزا وګوري او محکمې ته راکش کاږل شي زه تاسو ته دا اطمینان درکوم چې په افغانستان کې به 80% د ملکي مرګ ژوبلې پیښې چې دی هغې کچه راکمیږي. اوس د دې موضوع مخنیوی لالګل صاحب اوس د دې موضوع مخنیوی څوک کوي که اراده نشته دی که نه بالاخره ولس باید دا کار وکړي راپاڅېږي د حکومت نه پوښتنه وکړي هغه څوک چې ملکي تلفات رامنځته کوي د هغو نه پوښتنه وکړي دا وس او توان لري ګوره دا خو یو خو ولس ته په خپله باندې په کار دی ولس ګوره دغه مسله کې نه یې تاوان شته دی نه یې زیان شته دی نه بل څه شته دی په سوله ییز شکل باندې دې په یو ځای کې راغونډ شي خپل اواز دې پورته کړي ملګرو ملتونو ته د خپلې اندېښنې وسپاري او د هغې نه د غوښتنه وکړي دغه د خپلو ناخوالې چې دوی سره کیږي هغه دې د هغې نه شریکې کړي او د هغې نه دې د مخنیوي غوښتنه وکړي همدغسې د حکومت نه همدغسې د هغه اړخونو نه چې هغې د جنګ لامل جوړ شوي دي او په افغانستان کې جنګ کوي هغې نه د غوښتنه وکړي او هغې ته د سرې کرښې کش کاږي او د بل پلو نه همدغه د جنګ ښکیل اړخونه چې کوم دي تاسو وګورئ چې دغه ټوله نړیواله ټولنه ټوله دنیا ټول ولس ټول په یو خوله باندې غږ کوي چې هغه ټول سره په اتفاق دي او په یو واحد شعار باندې چې غږ کوي هغوی وایي چې په افغانستان کې موږ نوره سوله غواړو او موږ نور د جنګ توانمندي نه لرو موږ د دغه هره ورځ چې د غم په ټغر کینو دغه زغم موږ کې نور نه دی پاتې تاسو وګورئ چې د ولس او د نړیوالو دغې واحد غوښتنې ته د جنګ ښکیل اړخونه تر اوسه پورې مثبت ځواب نه ورکوي که ځینو اړخونه ورکړی دی یا په سمبولیک شکل باندې یا په رښتینو شکل باندې د هغې نه مننه کوو ولس په دې باندې پوهیږي خو هغه اړخونه چې د ولس دغه عظیمې غوښتنې ته مثبت ځواب نه ورکوي په هغې باندې غږ کوو چې د ولس غوښتنو ته درناوی وکړي د ولس ارادو ته درناوی وکړي ځکه همدغه اړخونه چې د کوم هدفونو دپاره جنګیږي دوی د دې دعوه کوي چې موږ د دغه ولس د سرنوشت دپاره یا د دغه ولس باندې سبا حکومت کوو کله چې ولس باندې ته حکومت کوي نو د ولس غوښتنو ته به هم درناوی کوي ځکه حکومتونه د ولس اراده ده او دغه ارادې ته باید د ولس دوی درناوی وکړي تر اوسه پورې دا کار نه دی شوی چې باید دوی دا کار کړی وی مخکې مې وویل چې جنګ مدیریت نه دی چې که جنګ مدیریت شي د جنګ په مدیریت کې هم بیا د ملکي خلکو ژوند خوندي کیږي او د ملکي مرګ ژوبلې مخنیوی کیږي خو دلته هغه جنګ موږ ګورو چې د مدیریت کولو کوم نښې نښانې نه ښکارېږي لالګل صاحب اوس ګورئ د مثال په توګه باندې دا د هلمند باباجي سیمه کې چې کومه پیښه رامنځته شوې ده خو یو شمېر کسان ټپیان شوي دي لا تر اوسه پورې دقیقه
پیخ معلومه نه ده چې څومره تلفات دي د چا له خوا رامنځته شوي دي. خو ویل کیږي چې دا پیخه داسې رامنځته شوې چې د ملکي خلکو د کورونو نه د افغان ځواکونو په کاروان باندې ډزې شوي دي، او دی وروسته په ځواب کې دغه سیمې چې ډزې ته شوي دي دوی پرې ځوابي برید ترسره کړی دی. نو اوس دلته ګرم څوک شو ملکی کسان چې ملکی کسان ته چې مرګ ژوبله اوړي، دلته ګرم څوک شو ستاسو په نظر؟ ګوره دلته خو یوازې د بابا جي پیښه نه ده چې په مونږ د دې شاهدان یو. هره ورځ د هیواد په کنج کنار کې ورته پیښې رامنځته کیږي. د جنګ اصول مې چې وویلې، نړیوال قوانین مې چې وویلې، بشري قوانین مې چې وویلې، اسلامي قوانین مې چې وویلې، دې کې دواړه خواوې ملامت دي. نه باید هغه خوا چې هغه د ملکي هستوګنځایونو د سپر په توګه باندې استعمالوي، یا د هغه ځای نه د مقابل لوري باندې دوی برید کوي، او مقابل لوري ته بیا نه دي په کار چې هغه مقابل لوری د دوی د ملکي خلکو په کورونو کې پټ وي په هغې باندې برید وکړي. دا د جنګ قوانینو دواړه خواوې منې کړي دي. دوی باید د جنګ د نورو تاکتیکونو نه، څنګه چې د جنګ په نړیوال قوانینو کې واضحه شوي دي، دوی باید د نورو تاکتیکونو نه کار واخلي تر څو پورې هغه مقابل لوری د ملکي خلکو هستوګنځایونه پرېږدي، او دوی یا هغه ځای ته وځي چې هلته که د جګړې امکان وي چې ملکي خلک د دوی نه د سر او د مال زیان ونه ویني. خو په خواشینۍ سره دلته موږ ګورو چې هیڅوک دغه قوانینو ته درناوی نه کوي. د ملکي خلکو کورونه د سپر په توګه استعمالیږي، مقابل لوری په دوی باندې بیا بریدونه کوي، او د هغې سره موږ ګورو چې بیا ملکي خلک هم د سر او هم د مال زیانونه ویني. نو دلته دواړه خواوې په دې کې ملامت ګڼو موږ، او نه باید په دغسې حالاتو کې چې هغلته ملکي خلک واوسیږي، او اول هغه څوک ملامت دی په دې کې چې برید یې کړی دی او د ملکي خلکو کورونه د سپر په توګه باندې استعمال کړي دي، دویم قدم کې بیا هغه لوری ملامت ګڼو چې بل مثل عمل یې کړی دی. نو دلته افغانستان کې یو وضعیت دی چې نه یوازې دلته افغان ځواکونه یا طالبان په جګړه کې ښکیل دي، بلکې دلته موږ ګورو چې نورې درویش یا څلرویش نړیوالې ترهګرې ډلې جنګېږي، د نورو هیوادونو وګړي جنګېږي، عرب جنګیالي دي، چچنایي جنګیالي دي، تاجک جنګیالي دي، ازبک جنګیالي دي، پنجابیان دي، عربان دي. دا ټول هغه خلک دي چې دلته د افغان وژنې دپاره او د افغانستان د ورانونې دپاره، د افغان د کور د ورانونې او د نابودۍ دپاره راغلي دي. دا هیڅکله زموږ د بهبود دپاره نه دي راغلي. که چېرته دوی د سره د اسلام غم وی، که دوی سره د اسلام غم وی، نو دوی دې په خپلو ملکونو کې جنګونه وکړي، نه زموږ په هیواد کې. په افغانستان کې شکر الحمدلله نهنوي فیصده اشاریه نهنوي خلک چې دي مسلمانان دي، یو دین یو مذهب خاوندان دي. دلته هیڅ قسم پیرکی نشته دی چې دوی دغسې مجاوز ځان ته لاسته راوړي چې دلته دوی دغسې جګړې ته دوام ورکړي. درست. اوس په ټوله کې که دا باسر راټول کړو، د تیر په څیر باندې د افغانستان خلک د جګړې د ښکېل خواونه غوښتنه وکړي، فشار پرې راوړي، یوازې دې ته کښېني چې ارقام نشر شي د حکومتي بنسټونو لخوا یا د نړیوالو بنسټونو لخوا چې ارقام نشریږي د ملکي تلفاتو په تړاو باندې، یوازې په همدې باندې بسنه وکړي، او که نه کومه بله لار هم شته ده چې بالاخره د ملکي تلفات نه یو څه تر یو حده پورې مخنیوی خو وشي؟ اول خو موږ ځانګړې توګه باندې دغه د روژې مبارکه میاشت چې شروع شوله، ټول هیوادوالو ته او ټولو مسلمانانو ته د دې مبارکي وایو، او د ښکېلو خواوو نه غوښتنه کوو چې د دغې مبارکې میاشتې په خاطر باندې خلک وکولی شي هغه فرایض هغه عبادات په ښه توګه باندې دغه مبارکه میاشت کې سرته ورسوي، د جنګ نه لاس واخلي، او دوی اوربند اعلان کړي، او د دې په څنګ کې ولس هم کولی شي چې لکه تېره ورځ چې په غازي سټیډیم کې ولس راټول شو په یو لویه پیمانه کې په لومړي ځل باندې دومره ولسي غونډه وشوه، لکه همدغسې د دې سره د هغې هیڅ نقصان ونه شولو، ولې خپل اواز یې پورته کړلو. که په ټولو ولایتونو کې په ټولو ولسوالیو کې همدغسې خلک راپورته شي او د جګړې
پرولاند باندې غک پور تکلی چاول جګړه بند شي کله چې جګړه بند شول ملکی تلپاتم په خپل باندې اوتومات ختمی کی نو دا د اولس پور تر ډیره اړه لري چې دا خپل مدني حق د دې د جدید لپاره غک پور تکی چې د جنگ په خپل خو باندې فشار راوړي چې د جګړې نه لاس واخلي او د سولې خبرو ته لاړ شي او د افغانستان دغه غمیزه چې کومه ده دا هغه د سیاسي خبرو د لارې نه د سولې په واسطه باندې دې ته د پای ټکی پیدا کړي. جنگ هیڅکله د حل لاره نه ده. جنگ همدغه هره ورځ غمیزې او بدې پایلې د ځان سره لري. دویم د جنگ ښکېل خواو باندې غږ کوو چې قوانینو ته درناوی وکړي او د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې په مخنیوي کې هغه ژمنې چې دوی کړي دي هغه په عمل کې ثابتې کړي. همدغسې په نړیوالو باندې او په ملګرو ملتونو باندې غږ کوو چې لا تر ځینې نور کینې افغانستان د دغې نړۍ یوه برخه ده. کله چې په افغانستان کې امن نه وي، په منطقه کې به امن نه وي، په همسایه هیوادونو کې به امن نه وي، په نړۍ کې به هم امن نه وي، نو دوی دې هم نور رحم وکړي. د افغانستان د بشري حقونو سازمان مشر لالګل لال ډېره زیاته مننه ستاسو له بحث څخه.